کدا شیډ اب لوی گپ کی سر کې راځم، خدا گپ برداشت کوي خو تخت دی ډیر زر. زه روټۍ دی، روټۍ اچولې، زه روټۍ ته کینم. خبر اوره د سې حساب ده کنه چې مړې آسې ندیم څوک نه کوي اوس ما ته پاته ده. ولې سترګې رسنګ دي؟ سترګې چې سترګې مې ستا زوی کې دي چې غټ زوی دي، دی بس کار به راله کوي نور څه کوم. خبره واوره، ډبل ټیپ کوي زړګو، ډبل ټیپ کوي د خدای بندګان، 1500 کسان کله ناست دا میرات ته کوي دي چې ته یو یو ګل راولی تصویر دی ولا ګول بلاک می کړی تصویر کیسه نه دل د چاندي هم ما ته تصویرونه راول لګې ګورې، ما ته د دې جنې تصویر راونه لګې، ما ټول تصویرونه لیدلې صفا خبره سي اوزا ته نه چې سارې به 1500 ایډیانو نه را منشن کړي تصویرونه بد بد درته ګورم، بد بد درته ګورې راته. وعلیکم سلامونه زړګا، مننه یار، الله دې آباد لره زړګا. د څه ښه نامه دې ده؟ ته یو ګل راواله چې نه رښتیا دا په ځان له په نامې نه پوهېږي، مړه زما نامه دې رانه ګډه وډه شوله. زړګا شنې شنې سترګې دي زما په شان دي، زه درځم، زه په خپله تا لایب لره خلم، لایب کې هغه کوم مرګرتیا ده دایني دا ګل چې دی راویشتو دا مرګرتیا ده څه ساتم، دوست مې مرګره مې زړګا، هیڅ خبره نشته. خو کله کله زه لږ شانتي زما دا لایب کې لږه مسله چلیږي د هغې د واجې نه لږ شانتي ډوڼې مننه ته په نه ورېږه چته خولې کې راغلې خبره واوره. داسې چل دی که نه اوس خو دې هسې نه هم څوک نه کوي 100% زما دا یقین دی. دا دې سر ته د هلک د دې هلک څه نامه ده مړه مانې نامه دماغونه ووته په یو مجنونانو ته دې ووایه چې راشي د شکیل لاره ونیسي پوه شوې. خدای دې غر کاکا چې غر کا شي قسم دی دومره خو څوک خرګاډی نه چلی لکه ته دې خلکو راخ کلی پوه شو. شکیرا خلص بس خوله یا جنۍ ما نه ده څه ویلې خو چې ګورې ته په هر یو لایب کې ناست یې، چې ګورې ته په هر یو لایب کې ناست یې، دې خلکو ته باندې ځان مشهور کړو. زه وایم چې زه خو چا هم میرات مشهور نه کړه. زه د علی خان سره کینم نور ما ټول پرې خلک دي ما ته نه ما مالا دلته زه چا وږی نه یم ما کړي چې ته وږی کاشوغي کاشوغي کې خو ډېر خوند دی سړی بیا هر شی څاکي پوشي ګیم کوم زه روټۍ خورم دی دلته دسترخوان خور کړی دی نه ګپ لګو لاړې والله بیا دې بلاکوم دیزل خو دې زه بلاکوم بیا دې نه راولم بس بلاک می کمڑا چته به خوشحالی کی بلاک بلاک خبر ختمه. شیرینه مننه، وعلیکم سلام ستا سلام نه قربان شم زړګا. دا شیرینه ده که څوک ده؟ دا شیرینه ده یار لکه آی ډی وړه بل آی ډی ده. خبره واوره، ډبل ټیپ کوی د الله بندګانو دومره کسان ناست استی، تاسو ته په 15000 میچ وګټئ پرنیسټنټ ته ګوره کنه بیا زه دې له څنګه پرنیسټنټ ورکوم. د دې کنه شکیلا چې ستا زوی دی او ستا د که زما لس بچي وي نو تا چاله د چا له کوره خورم د چا ستا له څه زور شته که زما الله دې وکړي چې ما له خدای لس بچي را کړي الله دې وکړي نو څه پرابلم یې شته قربان؟ پرابلم خو یې نشته خو ما ته پته ده هیڅ پرابلم یې نشته دی نو بیا ما له څه پرابلم دی ستا د 50 بچي نو سمې لکه دا ګی نه سړی بچي وباسي دومره بچي دي ما څه ګور دا ګیم دی ګورې د کور خبرې او د دا خبرې په ګیم کې خو نه کوي دا خلک ریکارډینګ کوي پوهېږي ریکارډینګ دې کوي که نه ریکارډینګ نه زه څه یېرېږم خو نه چې یېرېږم ما خو یوټیوب کې صرف سرچ کا دا خبرې د کور دي لازم نه چې زما د کور دې کیا کوي زړګا زما د کور نه خبرې چې ستا دو بچی نه دا لس بچی نه دا شل بچی نه ستا دو یو زوی نه غټ نو
الله یو کی چې مال خود له او سراسي زما بچی دي، نو زه په دې باندې شرمېږم. چلا او زما بچی دي دي په بچو زه شرمېږم خو نه چې زه بچ زما سو دی ورګه یو دوا دی دی دوه مې لورانی دی یو مې زوی دی سب پښتا قدرې بچی دي دي جار لکه د مار مننه. پوهېږم سوچ کې دی واچولم، دومره وړه ماشوم یو درې بچی دل درې بچی دي څنګه راوړي؟ شکیلا بکواس ما کا وکنه شکیلا بیز بیز تا کو کې بس ما کو دی خبره وره نو زړه ته څه کم نه وای ما چې زړه کا وست ته وای ما چې زړه خزه نو به بم جاړي بس چې خیر ما ته بوډای ویل زه زړې چې زړه خزه وکنه سترګي گونجی شي ها وست بوډا سړی چې تو خان دي سترګي گونجی شي دا الله خپل په یاد ډبلې کا زړګا ډبلې کا کې مو ګټه دا غالق پاس ناست ته څه خان امید دماغ ونم نامه وته رما غره مې د کڅ والله دا بل امره ته نام منالي خبره وره نه په دا وخت سو دي نه مزړګا چې ستا یو بچی دی دوا دی لاستی کا وز د تزه وم چې ته بوډخه نو بیا هم خپه کی نو که بوډا خیم کنه الله به مې وخت ستور د شي شوی و وخت جارا الا کټولې پاله کوي مننه ډبل ک ډبل ډبل کیولا زړګا ډبل کیولې یو مجنون وته ناشته د پيو مجنون ښه بکواس مکو وی ولا وی ولا ډبل کوي کیم دې و غټای مننه. نو ما څه ویلي وا خدای دې غر کا چې ته پته نشته چې ته ګرځېدلې چې راشي دلته ما سا تیکر او بوخوز او کینا خبر راواله او بل دل په سر دی شکایک دی مخ د منی تورې هغه ته خو سم نشي ویله. انا زما اوس مخلې نه ګډې وډې اوري چالو برابر ہے کای زړګا ته دې الک نه مارا ته والا کنه ما نه راځي چې کوم نه ما والا خان ته ما والا نه مارا ته والا څنګه مې مال نه راځي والا ماړې زړګا کنه ماړې مینا مېرا نه یې راښو کنه پینځه زره وته پورا کا زړګا مانا نه یار پاس کې ما رحمان پلیز نو کا په پینځه زره پنیشمنت دی په پینځه زره پاره دی خولې ته خو دی ګورم بلای خولې ته مې وګورم والله قربا نور سلام علیکم سلام خلی ته وګوره غیر د هیڅ فرق نه کوي. زندگی کے لیے ایک سفر چاہیے ٹاڈا گڑی گڈا گڈی ڈنگنی پر لائک بڑی گڈا گدا گڑی پا باغبی پا باغبی تو میں نے اپری نہیں سائی زندگی کے لیے اللہ کیم نہ نہ ہونا کاٹ سر کا زندگی کے لیے ایک سفر چاہیے دا نر دے خا نر سوشا دے نر نر من نا سعید افریدی تو لے پالو کے سعید افریدی وہ چل وہ کسڑ گا افریدا کسی پرے دا پرمیشمن ہوا ہو رہا تا لما تاسې ټوله پرمشمن خو خړه چې دا مې پرمشتون ټونو نه رايستله چرګ یې گئی د سشتا نه ته قسم وخوره نشته نشته چرګ یې اگای ختم شوی دی اگای راواله ما ته مې ته باندې نه سره به راواله نشته نو چې نشته اوس ول زه پسې مارکیټ ته لاړ شم کور کنه دروغ ما ته مو وای کنه نو نشته او کسه مړه اوس نشته کنه نو بادرنگ ده سشتا بادرنگ نا ٹماٹر شتا او ٹماٹر بوی دو ٹماٹر راوالا پا ٹماٹر سکی اول لا تو خیر تی راوالا تی راوالا تی راوالا ٹماٹر راوالا بس دو ٹماٹر روڑا دو ٹماٹر خا غاٹ غاٹ ٹماٹر گو را دسی چی دو چوڑای بلی یو ٹماٹر یو نلالما دو دو میں یاد کڑی بے دل سخ پر میں شمندر کو کیا قسم
اواز دې صحیح نه راځي، مننه زړګو 2000 کسان ناست ته دا سکرین وټکوي او پریږدې دغه پاس هلک دا ټول پالو کوي. مړه دا دې الله آباد لري تل، بلکې ټول دې خدای آباد لري. خدا ډېر مال سخته کې لاس را کوي. ټماټر راواله دوا. په دې نه نشته، ټماټر هم خلاص شوی دی، اوس یې کټوي کې واچول. ما ته پوس وکړو، پیاز د سشته نه پیاز هم نشته. مړه دروغ مو نه کنه راته. یاره نه کوم د پیاز او د ټماټر پنیشمنت زه نه کوم. څه ده باندې خورم نه خدای دې غر کنه کا غني قسم دې به ده باندې خورم. نه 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 زه نه کوم پنیشمنت. پیاز راواله تیرا براواله لاس کې راواله د سي دوا بس نشته پیاز نشته. ورا دینا دلا بے سخت پرشمنٹ در کوم نا وای بل پنیشمنٹ. پورا بالٹی کے سر ڈوب کا، پورا بالٹا ہے ڈاک کا سر پکے ڈوب کا سارا دماغ سا. دینا ڈوبو والے نہ ڈوبے. نا نا آرام تو مکو دل تما تمر گرو گفٹنگ وکو. یا دو ٹماٹر را والا یا دو پیاز را والا. دو ٹماٹر کیسا والی رات تو خیا یا چم د تا نو ما خدای دې غر کا کته ولی ریګ ته صرف ټماټر را والا. نه نه پهلې نه ما ته خو بینی دې نه کوم. نو ما د ټول ملګری وای چې نو ته صرف ټماټر را والا بس. نو تا به په اوله ما ما په مو ولا بس لاس کې د یو لاس کې ونی سو بل لاس کې ونی سو بس داسې کې نه بس یو منټ. نه دا پنیشمنت زه نه کوم. یا خدای دې غر کا کانو په دې پنیشمنت کې چی شادي الو را والا دا لوګان خوشتا مانی دا یې جلوګان نه والا ولی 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 دا بلې کای مړ دل ته مرګری خپا کیږي کنه بیا ببل مرګری خپا کاو پنیشمنت زوګ نه کای بدریم کی ویلو کوم ییز دا یو گیم کوم دی اٹھای خړم دې گیم نه کوم بس گیم پنیشمنت وک کنه قسم دې به دې ګور نه را والم ځان صد ما ته ټوله خزه پنیشمنت کای پچیر نه بده ما روخ پیاز خوړل دې مخې را ته غریب تور کړل دا ته څنګه چل کې نو څو کما اوس نه لمخ تور کوم. ټماټر راواله دوا ټماټر راواله یا دوا پیاز راواله یا بادرنګ راواله یا کچالان راواله بس ما سبزی سا کار دین سبزی ز ماډه رخوا خدا بس یا گئی راواله دوا بس مرچا کی راواله ز غټ مرچا کی سرا مشکل نشته. دی خولې ته خو دی وګوره خلی ته مې مو ګوره دې سرپانډي اوس مې خلی نه ګټه وټه اورې م راواله ټماټر راواله ټماټر نشته کنه نو خو مرچکی اوس ته ون مرچکی ته مرچکی د زشته مرچکی راواله اوس مرچکی نشته کنه اوس زنه شم پاسې وي ولا خولا ولا قوت الا بالله. ګوره دوه کجوري مراوالم دوه کجوري نه کجوري بنرالي کجوري نا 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 کچوري نه مانم دسه چال وک کنا یو بالټی نه ده یو بالټی کی سر خو پکا پورا بالټی کی بس کینسل شو دا پرشمنت ځه نو ډرای اوس می ډرای چې ویلی ولی نو ستا ډرای ته دلته دا ما ته دیا 2300 وک سان ستا ډرای ته نه دی ناستی ما ته دلته غپ لرازی یو زه نه کوم بس چینه کنه به گیم لا چلا رازی مې دا یو گیم کوم گیری نه کوم ځه خا بل ته پرې پان په سر کوي چې بل ته گئی په سر ماته وی چې بل ته ورس می خلې نه غډې وډې او یار څه کوي چې ماته صرف ټماټر نه چې رخصته ما د ټماټرو نه تیریږي. راواله راواله ولا دلته د مرګري ټول خپا کی ان چې ما چا لاغستې غنا از هغه ز په کروڑو نوم بل چاله نه رالم ا چې ما راغستې چې په خله می راغستې دی پويږي. ورا دلته ما گیم ګټله زړګا دا بس ما خوخه ته گیم مو ګټه ستا خوخه بای زه پرشمن کوم تختم نه زه ور گزیم ګټم دا بل گیم زه ګټم زه بے گل بل گیم نه چې ما ته د پرشمن نه کړه زه نه منم کته لاس گیمونه مو ګټه زه کو نه کوم. خدای ته خار کا کدل ته ما زه د 2500 کسان ناستی دي تاسو د دیدن وګی نه دي علی ها ما تم 2000 کسان ناشتی 2000 کسان نه ټول ته سل کسان هم نه کینی خودل تم کینګ سره غلې اوس می ګډ واډا سی غنه روا لا شابه ټماټر زره ټای خرم زو گیم
روټه خوري او کچی چې خوري ته ټماټر خزا پیاز را والا مانه کچالان را والا پهلې دوا را والا بس دا کی مو لگاو دوه بیلی خو دوه بوتلی اوبه به راوالم. خزا دوه بوتل را والا د پیپسی هغه وکا کی مو لگاو مړه زه روټۍ لږ سروټۍ خورم بیا راځم که نه. ګیم مه لګوه، زما دا اخري ګیمونه دي، بیا زه ځمه، زما سبیا ټیم نشته، زه چې 24 غنټې روټۍ وروسته خوره که نه، روټۍ بیا وروسته خوره. دوه بوتلې راواله، دوه بوتلې، بوتلې دا ګوره دا والله کنه دا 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 بیا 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 به دا ماته ووایي چې دا چل وکه واغه چل وکه پلان چل. یاره څه ظالم کینګې مده فرنیشټنډ مې خاله کړې. مله نه یلا کا د خدای مددګارو ای تا خدای غر کنه کا ما د څه ویلې دې ما خو د ته ویل پته خدای غر کنه کا دا په کومې لاړې کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہو؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. پنشمنٹ کرے گا باقی کا نہیں؟ ہاں میں کرے گا پنشمنٹ شکیل، تم کو پتہ ہے کہ میں پنشمنٹ کرتی ہوں، پنشمنٹ سے نہیں بھاگتی ہوں لیکن فضول بات سے بھاگتی ہوں. اچھا فضول بات میں نہیں کرے گا، ایسا تولا بات کرے گا، فضول چیز نہیں ہونی چاہیے ورنہ میں پنشمنٹ سے کبھی نہیں بھاگتی. مانا نہ درگو اسکرین وٹکاو، اسکرین وٹکاو، لائپ شیئر کے، لائپ شیئر کے.